بسم الله وعلى بركة الله. پایل لسی بس یم رالا دل ماتی چیز اسٹل نرازی جگڑا دا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید دیش ٹول خیر خوشحال ہے مزو کے بس نن ورز دا کور تا دو او زرا وانے گم کور تا او منصور خان بادی کی منصورا تو نہ زیرا نو منصور وے چې ز په نیکسٹ ویک کی زما دل دم لا خط وکو نو دا الله حافظ السلام علیکم زای چې سپی دا وبکی دو بھی تو بکی دا والا کو چې دا د فوټبال سامان دی چې دا وینځي نو زای چې ز کور تا السلام علیکم بس جان میں تو پورا کارون نہ فارغ کو اور آگے نہ بعد روان شو میں کوڑتا دے جی سو کوڑتا راور سے تو ملا ہو رڈے تھا وہ سچ قلم کور تھا جمع او وقتی نا وقت نہیں نو بس دل تھا یہ خوراک زے دے اسے روٹائی بکے سڑے فری اور ڈے فیس سے جمع تو خوراک اگر زے پختے نو اور جمع آلتا ناشتہ میں سیم نہ بکڑی نو خوراک بو کما او ڈیر فیس سے دے بتا کو باندھے گورما راضائی بس ددی صرف جمع دینا سیدھا زے پختے یار اٹھے رال بگڑے خون نہ کہ لسی و سرم ملا دے گی دیکھیے کوئی آواز جناس کے عزے فن کے بھائی مال خود ناس کے عزے مگر آتا اور یا خوراک بچی پھر خون کے یار بات یار خوشحالی رہتا پھر بدلتا جسے قلم جمع وہاں باندھ لگو وقتی اور دا کے مقام کا اندر کا نہیں مجھے زیادہ تر اٹھے خرما ہمارے فخر دا دی روٹے راوڑی جا تاس تر سیر کو دا دا کانا راگ لگا خیرا دا بالکل لکور بسان سادہ کانا دا بالکل او دیر خون گیا مالا کو دیر مزر آتے بسم اللہ وعلا برکت اللہ اے جیسی پسی ہمارا دا ایسی بچے ہم رہا بھائی بالکل لکور ماحول جنتا اور جی قلم بجے دار ہوتا میں مثال سفرن قلم کوٹ دما دا زفر ہوتا کوئی جی دے جان لے کلا مطلب روٹے کو نے الحمد للہ او پڑا تیرا فگر روٹے وہ شکر دے شکر الحمد للہ بہت جو توڑتا صحیح رہا سرکار جزم راوالا سے دلما پل کلی تھا سمودو دا دے زمونگ د کلی ماضی کرے چھ ڈیر خلق یار عدل تک سوک فٹ بال لڑاؤ جی سوک کرکٹ لڑاؤ جی عدل تک نو کلر ٹورنامنٹ ہم ہی پونن ٹورنامنٹ نشتا جدا مات کاری ختم شوئے بھائی دا لکان راو تری دی گیم لا او مونگ بنن گیم نہ کونن دا گیم انجوائے کو کلی ماضی کر فن کا یار دب کے ٹیوشن نہ راگ لے سب جوڑے گئے اللہ لو گور دار چخل پل خواہش ماں تا قاری سے زما تا بوز درا گئے جنگ سب جنگ سب کرا دا دا زما دا زما سر وران ہو دی قاری سے بے قاری سے زرو وای ما سین تا ما تا سین تا بوز ما دا غیر دا درو زرا جو اگا اصل میرا وقت من سین دزو تو زادے بالکل پسند پوئے گا دل ماتے چیز اسٹل ناراضی جھگڑا تھا
هغه ورزې به سر راځي به سر شرکم کرا دعوت له ورزې دعوت خو راځي السلام علیکم ترزیه بخیر اترزیت میډیر انتظار وکړه اترزیه څنګه ته نه صبرونه نه مونږ خو مونږ نه سادیانو مونږ نه سادی مشاهره کليانو اليانو یار وي در زمانو راځي تر اخر کار چې ما او زما اترزیه حسن خان راوته لو سین سایډ ته دا د سین روډ دی د پول روډ ته مونږ وايي څوک ته سین روډ وایي مطلب هغه طرف ته روان یو ولې ما سیګارې هواګان یې مخې شوی دی او ماحولم فټیک شوی دی ماشاءالله موسم ښه شوی دی حسنا ماحول څنګه دی یار اوس دکړي یار ماحول خو ښه شوی دی گزار کوي ډیر ها خو کله هغه شان دی خو نه کوي یار کنه ماحول لري تا موسم ماحول خو دی خیر ماحول خو دی نو کله هغه شان دی خو نه کوي یار عدنان دلیشته مرګری ټول ابو بکر او دا بس اوس مونږه دوه په دوه ګرځورې دا دې زمونږ د کلی سین راوته لږه سي پارام رام پیدل پیدل رالو بھائی او سکینا سستړی شو نو بس لک کینو بیا ځو واپس دلته هوا خوله نشړي او موسم خدي د پیښور بشان نه دی پیښور کې او وریه زم راځي خو هوا نه لشي دلته خو بیا لا خدای مطلب یخ یخ دی دغه ناسته مو وکړله ګپ شپ مو ولګو او بس امید لرم چې ستاسو به دا نوی بلاګ خوښ شوی انجوای کړی به مې نو دا چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او د فیسبوک پیج فالو کړئ الله حافظ